شي په دغه والا باندې جاوید امان غمشریک سیر دی چې هغه ډیر اهم شخصیت دی او د افغان حکومت ترجمانیم کوي هغې د خیبر نیوز سره څه خبرې کړي دي راځئ چې د هغې دغه موقف واورو تر اوسه پورې چې د سولې تر عنوان لاندې کوم کارونه شوي زه فکر نه کوم چې هغه حقیقي سوله راوړي ولس حقیقت کې سوله غواړي ځوانان سوله غواړي خو په دولت کې ځنې مغرضې کړی شته چې د هغوی ګټې پکې خوندي دي په جنګ کې او هم همسایه هم نه غواړي چې دلته سوله راشي د ما په نظر چې په افغانستان کې داخلي کوم د قومونو کومې روغې جوړې دي چې دا باید حل شي دا باید د دوی روغې جوړې باید وشي او کومو قومونو کې چې د خلکو بدی وي هغه باید هغوی روغې جوړې وشي دلته حقیقت کې په سوله باندې یو قسم لوبه روانه ده د سیاسینو د مشرانو هغه لوبې نه باید دغه سیاسیون لاس واخلي دوی پکې خپلې ګټې ګوري او چې هغې نه لاس وانخلي دا به د خدای تعالی د عذاب لاندې هم وي دغه سیاسیون او مشران او د ولس د خیرې لاندې به هم وي نو سوله راځي که سیاسیون او ولس ټول په یوه ژبه شي اوس دلته ځوانان هم سوله غواړي ولس هم غواړي خو ځینې سیاسیون یې نه غواړي ځینې مغرضې کړی نه غواړي ځینې استخباراتي کړی نه غواړي ګورئ د موږ سرباز هغه همیشه قرباني ورکوي د موږ ولس همیشه قرباني ورکوي د کې هیڅ شک نشته نو ولس ته پکار دی چې یووالی وکړي په یو غږ شي په ټول افغانستان کې دی نوم ته ونه ګوري چې دا تاجک دی دا پښتون دی دا زارا دی دا بلوچ دی دا بل دی دا بل دی ټول دی یو افغان په نوم باید راټول واوسیږي او په یو غږ باندې او په یو هغه باندې دوی سولې ته کار وکړي ولس یرغمال دی د سیاسیون د خوانه اوس ولس نشي کولای چې د خپلو مشرانو سره کینی د دوی دروازې باندې دي د ولس په مخ نو دی باید تا باندې د یو مشر شمیره ولري یا د دوی سره کوم خپلوي ولري یا دوستانو سره هغه یو روابط ولري د ځن ډیرو سیاسینو دروازې د ولس تر مخ باندې شوي او ولس ناراضه دی په ټوله کې ګران کتونکو دغه یو غټ ایشو ده چې په افغانستان کې سیاسي پارټیان